ایک بار میں حالات اغنا ٹول خواریو سو یو وقت نا مو اے سوشل میڈیا واجے نا کور میں کی مصیبتوں نا جوڑے گی زہ حیران باتی ہوں اغو جوانانو دا زغا زون تا تعلیم یافتا نه ای خواهوی تعلیم سرا سرا دکم جهالاتو دکم یعنی د فساد مرتکب کیگی ما خیال داره چه دس تعلیم یافتا ہونا اغا دیر انپڑو جاہل خالقون بیس اغوی تعلیمون نری کری اغا هزار درجه بهتر دی ایدوی تعلیم ایدوی سبق اغا قوم دا پرنن چشه جوڑ شوی دی فتنه جوڑ شوی دی ځوان ته تعلیم یافته نه یي ځوان ته پړه لیکه نه یي خو کار به هغه کوي چې هغه یو احمق انسان هغه کار نه کوي او داسې کار به کوي کوی مو د کورمې حالات اهل سنت او د اهل تشیع منځو هغه دپاره اندا سوشل میډیا استعمالېده اندا هغو جوانانو چې هغه ځوان ته پړه لیکه نه یي هغوی استعمال کو غلطه استعمال کا او نن ایمو خپلو منځو کې چې کومه معامله شروع شوی دی خپلو مانځو کې کومه معامله شروع شوې ده زه ډېر حیران پاتې وم ای سوشل میډیا اکټیویسټ وتا څه دا دومره احمد دي څه دا سارا دین نه دی خبر خبره دې که مثلا کوم رنګ ورکوای شي د سیادو د پښتونو د میامرې درېونډي دغه خب کوم رنګ ورکوای شي زه دوی نه دا پښتنه کوم څه ته ماته دا وایا ته دریوانډي په دین یې ته میامریت په دین یې ته مثلا سید په دین یې ته غیر سید په دین یې که د الله د پیغمبرو د علی المرتضی په دین یې زه اول پښتنه داده نه کوم دې مطلب خو دا شو چې ته سارا دین بیا لرې نه ته پیغمبر پیروکار نه یې ته د علی المرتضی پیروکار نه یې چې ته د پیغمبرو د علی المرتضی پیروکار هوتے ہوئے ته خپلو مانځو کې داسې فتنه جوړوې څغه مطلب دا دی چې ته بیا د هغه پیروکار نه یې ته د اهل بیتو او د هغه منونو څه شی دښمن یې کومه خبره هلته بله ورځې شوې دی هغه حوالې څه زه مختصر عرض وکړم که څه معامله یې دین دی معامله یې اسلام دی که ځوان ته مسلمان نه یو که ځوان ته شیاو نه یو بس په کار دی زه بلې نامې باندې تقسیم نه شو که بلې نامې نه تقسیمېږو وشه بس بیا شیا ځوان ته په کار دی ونه یو بیا د اهل بیت منونی ځوان ته ونه یو په کومې نامې ویلې نه وي څوک په سیاد تقسیمېږي ځوان ته وایي زه په سیاد بېله تقسیمېږم ما دین سیاد دی نه ما دین اسلام دی زه اول دا خبره کوم که غیر سیاد وایي چې ما دین کوم دی هغه مثلا غیر سیاد دی نه ما دین اسلام دی تا دین اسلام دی بیا ته ته نه خبر که میامرید وایي چې ما دین میامرید دی نه ته بیا دین نه خبر ته اسلام نه خبر که ته اسلام نه خبر بیا به داسې نه کولو که دریوانډی ځوان ته دریوانډي نه ماویر کي چې زه دریوانډي په دین یم دا بیا څه د اسلام په دین نه یې ته قرآن په دین نه یې ته د اهل بیت په مکتب نه یې وشه بیا ځوان ته خپل دین ولټوم یې دې مطلب خدا شو دا کوم څه شروع شوې دي دا یو لعنت دی لعنت په کار دارې څه زه خپلو جوانانو ته یم څه کسه دا کوم څه شروع کړي دي ته به ځوان ته هوښیار نه یې نه تو خیار نه ته احما کی او دا قوم او دا جوانان د هیڅ کله چوته اجازهات نه ور گئی په دغه نامو مقام څه شي شي تقسیم شي مقام تقسیم اولی دا نه پریګو مو مقام د مشران د جوانان څه دال د نه نوستي هی مو پښ پاوړه د دغه خبره ته مهنات وی چې نه مو یو د یو مولا منونی یو د یو اهل بیت منونی یو څه تعلیمات د اهل بیت دی مغه باندې به عمل کو د کومه واقعیا وشوه ایدی حواله سره زه مختصر عرض وکړم کله دغه ګستاخیانې وشوې زیاړې وشوې دوی مانځه مو انجمنو تحریک ته نه غفل نه یو ناست مور کې خپل کردار ادا کړی دی او مو ته تسلي راکړی شوه چې مسله څه شی شوه حل شوه مسله داسې حل شوه چې د کوم وړکې هغې وایرل شوي دي زیاړې وایرل شوي دي دوی څه شی وکړلو دوی ولی صاحب میا ته ننوتې وکړه هغه کور ته ننوتې وکړه هغوی یا ننوتې څه شی کا قبوله ما ویله بس معامله حل دی او مو نه غوښته چې دا معامله څه شی شي هایلایټ شي خدای ما وکړه مو خپلو مانځو کې څه شی ته نه جوړ شي خبون مو غوښته اندازه نه معامله څه شی شي آرام سا خپلو مانځو کې معامله دی خیر او هغه سره افهام او تفهیم سره حل شي بیګا څه زه سره د مو جلال بیغو مو خدای گوادی دی ځای نه
زندگی کی بمدور سپیڈ نہیں والے موت خبال نشتو دے گئے تو مو کمانا منا سپیڈ سر لوڑیو حتو دی حالا پر اس موسا کم ملگریو تو موت دی ایسا غوصہ برو مرچون کی دے کچی روڈ مانی مرڈی دی ریزیو آتی دی کچا دے خو موت سشے گڑی دی مدور سپیڈ سر لوڑیو تو خدای موقع زن کار ونشی یعنی دی حوالے سارا مو اوالنا جریان کیو اوالنا ورکے خبری کیو امو داغا مو تا سوفی سا دو یکن دہنی روکا تا مسالہ تشے شوی دے حل شوی دے خبیا ورکے تشے وشو غاگ ورکے وشو تیرا مثلا رسوی پلنگی تا کور سیزو پلنگی تا چھے سیزو کسا ایمو تا ای دین کو مقدسات یغا مشترک تی ایمو تا دین مقدسات مشترک دی میا بزرگواری ٹولو دے بیل اعتوانا دے امام خمینی اٹولو دے بیل ایمانا دے یا اطوانا دے رہبر معظم سستنی بزرگوار اٹولو دے دا بیل ایچوا نا دے دا اٹولو دے خوکا چوک دین نا خبار ہوئی کبیا دین نا نوی خبار اگا بیا بیل چا خبر ہے ابیا بیل چا خبر خو بگا بس افسوس داوشو تو چونکہ انجومن والا مرگلی لارو اگوی باکیان خپل حادا پر کوشش کرده دی غالباً اگر جوی که چونکو سر دازون زنون باج کو کنیا خدای تنا وسط دلو زنون ایسر دکو چونکہ دوی دا کوشش کولو تا کلی سوا داری گو ما که دخال کرانشی خو با هر کم تا تشوی دی دوی خبری دی ایوا خبر داری تا دکو ما واقعی شوی دی ایوا داری تا رتلونی متا اندغ سوشل میڈیا انداد احمق کمی مو جوانان دی دا بدبخ کم جوانان دی چاگا سوشل میڈیا خپلو مانزو کی غلط استعمالی پکوار دی قومی تارا باستا ہوتا وش کہتا ہوا نشوا اندا لشکر کشوانی وی دغنا بقوم تشے کی گی تقسیمی گی دغنا بقوم خرپی گی قسم دو مو خدای دی چا یووی خوی ذات کے بووی چا چوک وی لینا دی سیاد دی غیر سیاد دی میامری دی دریوانڈا دی متخدا نامی خستلی باندی اشار موسیسی سنو یو علی منونی ویلی پا دغو تقسیمو دی یو علی منونی ویلی پا دغو خبالو مانزو که ایوا بحانا والی تایی پا ایوی بحانی سر چششی تقسیم شی اول خبر داری چا اینداد پارا لائے حمال مشران تایی کی چک اول بکوار دی خو سنجیدہ ترے گی سارا سنجیدہ ترے گی سیوا تارا باستا وشی چا سازوا وطا معاین شی خبر چا کئیونیم کا دام مو واخ نمخ کی وانخستو کسا بیا با دی مطول کام دی چالورو پینزو یا دلاسو اگو بے حصہ اگو بدبخت جوانانو دلاسا بارمیشا چشوی دا حالات ویلکی دا کم دا با بیا دی کام با دی درو چالورو لاس کیوی پینزو جوانانو لاس کی بوی بیا با مشرنا بیا با اگا جوان سا غی کام غم خوره دی اگن با بیا دا کام لاس نواتلی بیا با اندا سوشل میڈیا ماندی کم سپیو گوندی که تغییگی کام با با مغوی پسی چه گئی روانی پا کار دی موی جزات ویر نکو دا گو خال گو دا تو کم سوشل میڈیا مان دی تاغا شروع دی کم سوشل میڈیا مان دی خپلو مان دو که توحینات شروع دی کرمی که چورا علماء دی کرمی که چورا مشران دی کرمی که حتی ایو دی غریب سڑی تا چوک حاک نل ریزق تا زیاده وکی غریب سڑی تا حاک نل تو عالمی دین تا سنگ زیاده که تا عالمی دین سنگ توحین که مطلب داری ستو دین نه خبر گا ایوہ خبرہ دارے بلہ خبرہ دا کمہ چا دا بگا شوی دے دید پارا دا دی مشران نوستی کدر من مشران پکوار دارے چا ایدیا خارو گا پختنوش ویل اخپلو مانزو کے لشکر کشی کو چا چال دے ویل مثلا اخپلو مانزو کے بویل لشکر کشی کو اندہ خبرہ کا حل نوی شوی ولی سید میں آدے اگویا پکوار دینن جواب ہوتا شوی پکوار دالتا نوست اگوی خیر واقعا بگا شوی دے کدیشی دیو جنوی رغلی پکوار دے اگویا دخ جریان کی واچوائشی صدقیسا خو حلوا انجومانو تحریک دوی تا خو تسلی ملاوا دبیاوی نی دسی وشو او تو چوان لشکر کشی کری دے اگنا پکوار دے کون پختن ہوگی سو ویری دے لشکر کشی ہوگی دوی نا پختن ہوگی دسی خو نوی کانسا آر چوک بخپلا سارا لشکر کشی کئی ہر چوک بخپلا سارا خپلا مرضی کئی او تو کلا مصیبات روشی بیا با انجومانو تحریک بیا با انداز مواروی نا زد کلا دا حاری وی خبری زمواروی بیا زدوان دا خبری حاک لارون چو پختان دا نوک چو زمادار مو بولی بعد وریزی تا مو زمادار بولی دا وریزی پختانا بیا پا کار دی مود نوکو چو ویری دا سی وکو خپلا سارا آغا تو سو مشرانوی خپل خپل رائے بیان کوئی خو کسا دے رتلونی کم مصیبت دونا دے سوشل میڈیا واجین رسی غطا پا کور دے لیا روانی علائشی اندیشوان سارا دا کم چشوی دی دایا خسن جدگیس اروا خستائشی سبیا چوب جرعات
ونگی زنا خبره. والسلام علیکم ورحمت الله.